Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Mangba nankawa phenol. Daghe definition, daghe nomenclature. Khuda point pazing ki kira wa chida the board exam ki am tiyawrazi. Dwalambari. Fa national indicator ki da aksar MCQ awrashi. Nutaz da memis kawai da topic. Bilkul hi ugori. Inshallah ta'ala fayda ba kai. Pinol se tawai chikala aromatic ring ta benzene ta ya aromatic ring benzene wa aromatic ring de che de ta kala hydroxyl group wa direct ati chi laka da zamang sara dua benzene di dua aromatic ring di de ki da se da ati chi ya student da se question kai che laka da zamang sara benzene de aromatic ring de او دې ته د یو نه سیوا هایډراکسل ګروپ اټیچ دي داسې دوه اټیچ دي یا داسې درې اټیچ دي نو هغې ته ام پینول وایي نو هغه ارګینک کمپاونډس چې په هغې کې ایرومیټیک رنګ ته یا بینزین ته ډایرک هایډراکسل ګروپ اټیچ وي نو هغې ته پینول وایي The organic compounds in which the hydroxyl group is directly bonded or attached to aromatic ring benzene is called phenol. Khuda yaad saathi ki this hydroxyl group may be one or more. Now that's the definition I'm kawale shi. The organic compounds in which one or more hydroxyl groups are directly bonded or attached to aromatic ring benzene are called phenol ya is called phenol the phenol chire dita hydroxyl benzene amway hydroxyl benzene wata amway aw dita pakhwane num de pin wo pin its old name was pin aksar mcq ke rashi je de old name sare no da pin ne its old name was pin dita hydroxyl benzene amway او پینول وتا اموای دا پینول نه دام پینول نه نپتول وتا و نپتول خوده پینول نوم بدل شو خیر ده فینول دا زمون سره د فینول ډیفینیشنو د کلاسیفیکیشن دا سره لکه څنګه چې تاسو په الکوهل کې کړي مانو هایډریک ډای هایډریک ټرای هایډریک فالی هایډریک داسې مانو هایډریک هغه ته وایي چې په هغې کې د یو مالیکیل سره صرف یو هایډراکسل ګروپ وي نو دا مانو هایډریک پینول شو ډای هایډریک هغه ته وایي چې په هغه کې دوه هایډراکسل ګروپ ایرومیټیک رنګ ته ډایرکټلی بانډیډ وي ډایرکټلی اټیچ وي نو دا ډای هایډریک شو او ټرای هایډریک دغه دی ٹرائی ہائیڈرک چھ فا کے دری ہائیڈراکسل گروپ ڈائریکٹلی ایرومیٹک رنگ یا بینزین تا ٹیچی نو آگے تا ٹرائی ہائیڈرک فینول وائی نو مانو ڈائی ٹرائی پالی داسی دیو نہ سیوا چی نہ تا فالی وے چی یوی نو مانو ہوتا وائی بیار پالی ڈائی ٹرائی ٹیٹرا دسی کلاسیفیکیشن نے نو دا سپیسیفیک نوم تاسو هم هغه وایي چې هایډراکسل بنزین هم ورته وایي اول نیم یې فین پین دی دا شانې تاسو د کلاسیفیکیشن هم وکړو اوس په کامن نیم کوو په کامن نیم کې دا دی چې دا زمونږ سره فینول دی دسکې ولیکئ دا پینول دی ډایرک دا نپتول دی خو دا پایل نوټ کې د کامن نیم کې چې کامن نیم مونږه کله د بنزین لکه نامینکلیچر مونږ کله د فینول کوو یاره بل شي نامینکلیچر کوو الکین نامینکلیچر کوو الکین الکین کوو نو په هغه کې مونږه اول الکامن نیم وکړو بیا به کې آیوپیک کوو لکه کامن بیل کوو آیوپیک بیل کوو په دې کې کامن او آیوپیک یو ځای دي او دا آیوپیک والا اکسیپ کړي دي چې بعد دغه یو نامینکلیچر دی پوره دی کې به کامن او آیوپیک بیل بیل نه بدا یو نامینکلیچر دی کامن او آیوپیک دواړه مکس دي او په دې باندې آیوپیک اکسیپټ کلیم دي ٹھیک دي مدا یو نامینکلیچر دی کامن او آیوپیک نه
دا پینول چې کما اول نیم پیند او سیستمیټک نیم چې دی سیستمیټک نیم نو دا بین سیستمیټک نیم زموږ سره دا پینول چې نو بنزینول دی بنزینول بنزین او اویل دا ای په ځای به اویل وکړو نو بنزینول دا آیوپیک طرف ته لاړو مونږ نو دا د دغه چې دی د پینول نو کوم سیستمیټک نیم چې دی پر پینول دا بنزینول دی بټ د نور ارګینیک کمپاؤنډ په شانې لکه تاسو چې ما وویل دی کامن او سبسټیټیوټیډ د فینول او د سبسټیټیوټیډ پینول چې کوم نیم دی نو دا بالکل بس آیو آیوپیک ور ایکسیپټ کړي چې دا بالکل ټیک دي یو شان دي پارامیټک کې ما آیوپیک او کامن بیل بیل نه نو موږ دا اوس کو ټول یو شان دغه نو دا به ټول د سی سبسټیټیوټیډ پینول به دا به ډرایویټ یو پیرټ فینولی نو دا زموږ سره فینول شو ڈائریکٹ کیوں بس کسا ختم ہاں دا فینول یا شو لدما سے دا سے پینول لے دا فینول لے لک ایٹ ہیئر دس از پینول کلاچ دی تزا کلورین اٹیچ کم یاد ساتھ دی دی بنزین نم پینول شو نو دی بنزین دا نم دا چا پا وجہ بدل شو دا دی گروپ پا وجہ بدل شو پینول شو نو دا چا په وجه چې بنزین نوم بلته به ایک پوزیشن وي او بیا به هغه طرف ته ځي چې کوم طرف ته برانچ سبسټیچوئنټ نږدې نو دې ته ته نږدې نو دو داسې تین چار داسې نو دې به دوه کلورو دا آرتو پوزیشن دی نو دې کېدای شي آرتو کلورو پینول دا نوم یې آم ټیک دی که تاسو ته لیکئ چې ټو کلورو فینول نو دا ام ټیک دی دا ستاسو چوایس دی دا دیکې څه دغه نشته دی ریسټرکشن په کې نشته بس دا ټول کولی شي دا شانې زه اوس یاد ساتي چې چا په وجه نوم بدلېږي لکه د هایډراکسر په وجه دې به ایک پوزیشن وي ټیک شو ف دې باندې زه اوس لیکم دې کې آیوډین لیکم او دلته میتایل لیکم او دې لا به نمبرینګ دا ایک پوزیشن شو نو دسې راتاو شم او که دسې راتاو شم نو ګوره دا دو شو تین دو او تین نو دا په تین راځي او دا په دې چې کوم طرف نه نږدې نو دا هغه طرف نه به نمبرې کوه لکه ورئ دا طرف ته دا سبسټیچوئنټ نږدې دی نو دا دو شو او دې طرف ته چې راځي نو دو او تین دي په تین دی دا جدا دی د دو نه دو مخکې دی نو دا شو پانچ او چې نو دا زموږ سره فینول دی او دا آیوډین دی او دا میتایل ګروپ دی نو دې لپاره اوس نوم څنګه ورکوئ دا به الفابیټیک دی ډفرنټ آیو ډو او میتایل نو اے بی سی ڈی ایف جی ایچ آی جے آی مخکې راغلی نو آیو ډو به مخکې شي آیو ډو دا آیو ډو د آیوډین دپاره شو او میتایل او پینول خو دی دا سبسټیټیوټیډ فینول شو ا دې نامینکلیچر دی دا آیو ډو په دو پوزیشن دی او دا بل په پنج دی نو دو آیوډو فانچ میتایل فینول اوس موږ داسې کوو چې کوم سپیشل نیم دي داسې فینولز چې د هغې سپیشل نیم دي کامن نیم مشهور دي نو هغې له موږ داسې دوه او درې نومونه ورکړي دي نو هغه چې کوم دي زموږ سره آیسومریک ډای والا چې دي ډای ڈائی ہائیڈراکسی ڈرائیویٹیو آپ بینزین چکم دیا بس انگا نمبر کو داو گورے دا یا بینزین ما اولی کو دیم پویا کو مچ چکے گورے دا میں دعا اولی کل آو دا بشی درے ٹھیک تا دا شو پینول دام پینول شو آو دام پینول شو دام پینول لگ رہا یونہ سیوا ہائیڈرکس راٹی چاہا تھا پینول او دا میں پا ارتو پوزیشن آٹیچ کو او دا میں پا میٹا او دا میں پا پیرا لکہ زمان سر دری آئیسو میرے جوڑ شو دی دعا طریقے کو یا ہو کامن نیم دی دی چی دی دا پا ایک دو پوزیشن آٹیچی لکہ دی نمبرنگ ورکے ایک دو تین چار پانچ چی سات دی سات پکی نشتا ایک دو تین چار پانچ چی ایک دو تین چار پانچ چھ دسی چار پانچ چھ
د کامن نوم چې چې په 1 2 پوزیشن آرټی چې په آرتو نو دیتا کټکول وای کټکول کامن نیم دی دی چې دا ډیر زیات مشهور دی کامن دی او کامن دی بس دا سی کلا چې په 1 3 پوزیشن آرټی چې لکه میټا نو دیتا بیا وای ریزورسینول ریزر سینول دای کامن نوم دی بس دا کوي کلاچ په 1 او 4 پوزیشن لکه په پیرا پوزیشن هایډرکس راټیږي نه ته وای هایډروکاینون ته به وای نو دا تاسو نمونه زده کړو و د دې نور نمونه راکو د دې بل نوم څه جوړیږي 1 2 یا د هایډرکس کو په نو ډای هایډرکسی بنزین ادیا باندې نوم شي 1 3 ډای هایډرکسی بنزین او دا بل باندې نوم شي 1 4 ډای هایډرکسی بنزین دوه شو درېمه طریقه سره دا په آرتو نو آرتو هایډرکسی پینول مته ویل شي او آرتو هایډرکسی ډای پینول ډای بنزین دا شانه آرتو هایډرکسی ډای بنزین وشو یا میټا هایډرکسی ډای میټا ډای هایډرکسی بنزین فیرا ډای هایډرکسی بنزین دا کوي کنه کوي خپل دی باندې وس یو بل نوم مره امر کولای شي چې دا دوه هایډرکسل ګروپ دي نو دوه لپاره موږ ډای لیکو په آیو پیک کې اور هایڈراکسل گروپ ته پر اویل لیکو ڈایول شو ف 1 او 2 رینو 1 او 2 او دا چې د کار کې بنزین نو بنزین 1 2 ڈایول دا نو می ام ټیک دی لکه تا که دوه هایڈراکسل وی نو 1 2 1 3 1 4 بنزین ڈایول ک 3 نو بیا بنزین ٹرایول خو کامن نیم دی مشهور دی دا نوم داس دا کوي خو دومره مشهور دا نه دی لکه ریزرسینیل کامن نیم د بریک ایکسپټ کیږي نو دی بچونو مې ګورې 1 شو او 2 شو ورګه ول 1 2 ګورې 1 یو هایډرکسل په 1 دی او بل په 3 دی بل په 3 دی نو دوا شو نو ډای لپاره به دوړي کوو هایډرکسل کو په اول لیکو او پاتې شو بنزین بنزین ته مخکې ول کې بنزین 1 3 ډایول ورې دا یو په 1 پوزیشن نه یا هایډرکسل دا بل هایډرکسل په 4 دی نو دوه دی نو دوه لپاره دوه لیکه یو هایډرکسل دی نو اویل شو نو دوه هایډرکسل چې یو په 1 پوزیشن نه او یو په 4 دی د چا د بنزین دا بنزین دی کنه د بنزین نو بنزین د بنزین په 1 پوزیشن او په 4 پوزیشن دوه 1/2 هایډرکسل ګروپ دی بنزین 1 4 ډایول نو بنزین 1 2 ډایول بنزین 1 3 ډایول بنزین 1 3 ډایول اوس پالی سبسټیټیوټډ بنزین کو هغه پینول چې پاکې دی یو نه د دوو نه سی وای لکه فالی کو دا وګوره کامن نیم د دې مشهور دی ف کامن نیم دا وګوره کامن نیمه چیکای دا مولیکو سایکلو هگزین دا اوس بنزین شو دا اوس پینول شو دا اوس کټکول شو او چې دسه بل پسې مسلسله ټی کې نه دیته وای پایرو ګیلول دا بس دا کوي فایرو ګیلول دا سی کامن نیم دا کې بس آیو پیکم شو اټ از اکسپټډ بای آیو پیک دا وګوره دا سایکلو هگزین بنزین پینول کټکول دا ریزرسینال او چې درې اټی شي نو بیا ته څه وای پایرو ګیلول چې دوه اټی شي او درې اټی شو خو مسلسلی او چې درې اټی شي خو چې دسی مسلسل نه دی بشانی یو حالیزه بے پسی بے بل حالیزه نیتو وای فلورو گلوسینول فلورو گلوسینول
ادي کامن نیم هم دی بس ایوپیکم شو دا یو زده کولی دا به ام سی کیو کې مرزي پیپر کې مرزي په نامینکلچر کې زده کولی دا شو واس بسی نور مخ کی زو لکشانی دا وګورې زمنګ سره دای سبسټیټیوټ چې کوم دی نو دا سپوز زما سره دیسپانی اوچونو فینول شو او په دیسپانی ز پرمایل گروپ دا الډیهایډ گروپ چې کوم دی دا الډیهایډ سی ایچ او دا الډیهایډ گروپ دی ف ایک دو پوزیشن مې اٹیچ کو ف ار تو پوزیشن هایډرکسل شو نو دینوم شو سلی سل الډیهایډ سلیسلډیهایډ دې کامن نوم شو او بس په یو پک کې هم چلیږي سلیسلډیهایډ یا د سیم کولای شي چې دا هایډرکسل ګروپ په ارتو پوزیشن نه نو ارتو هایډرکسی بنزلډیهایډ ارتو هایډرکسی بنزلډیهایډ امر کولای شي ارتو هایډرکسی دې تک په ارتو پوزیشن نه ارتو هایډرکسی شو او دی باقی ته بنزلډیهایډ بنزلډیهایډ هم تاسو په الډیهایډ په کامن نیم کې کتلی کنه چې بنزین سکلا پرمایل گروپ د الډیهایډ پنس گروپ اچ د بنزلډیهایډ وي او په ارتو پرو گروپ باندې هایډرکسل اچو نو ارتو هایډرکسی بنزلډیهایډ شو اوس بده کې یو شعر که د دې په ځای باندې زه کاربکسل پنس گروپ کوم داسې کاربکسل دا کاربکسل گروپ دی او دې نوم شو ارتو هایډرکسی بنزوئیک اسید اوس بنزوئیک اسید چې کله د بنزین څخه کاربکسل اټیچ چې نو هغه ته بنزوئیک وایي کنه خو صرف دا یو په کې راځي د ارتو پوزیشن هایډرکسل نو ارتو هایډرکسی او باقي خو بنزوئیک تاسو یاد دی یا په دې ژبه کې په دې کې به ته بیا سلیسلک اسید وایي څه به ورته وایي سلیسلک اسید دا درې کې سلیسلک اسید دا بس دا کوي ګران دی خو یادول لازمی دی ارتو هایډرکسی بنزوئیک اسید یا سلیسلک اسید یا تا ټو هایډرکسی بنزوئیک تاسو شی ویل کنه ایک دوه بار الاوډ دی دلته کامن او ایوپیک مکس دی دا به کنه چې کامن بیل له ټو دی ول استعمال کو ټو خو په ایوپیک کې لري تر اوسه پر په کامن کې نه نه د ایرومیټک کمپاوند چې موږ څنګه بنزین کاو نو دا شان پینولم ایرومیټک دی نو پدې کې تاسو ارتو هایډرکسی بنزلډیهایډ یا ټو هایډرکسی بنزلډیهایډ یا سلیسلډیهایډ دا شان ارتو هایډرکسی بنزوئیک اسید یا ټو هایډرکسی بنزوئیک اسید یا سلیسلک اسید درې نومونه شو سیمپل څه ګران نه دی دا شان ګورې زه دا بنزین لیکم دس از بنزین دا هایډرکسل گروپ چې دا سپو دا په دې پوزیشن لیکم نو دا پینول شو دس از پینول کزا دې ته یو بل گروپ اټیچ کم سی او سی ایچ 3 سی او سی ایچ 3 دا ما ته یو سبسټیټیوټ اټیچ کو نو دې نوم شو اسیټو دې ته وای اسیټو فینون کله چې دا اسیټو گروپ د دې بنزین سارټی چې ته اسیټو فینون چې بنزین سارټی به ته بنزو پینون وای نو دا اسیټو فینون او هایډرکسل اټیچ شو نو دا زمون سره نوم شو دې 1 2 3 4 5 6 کدل تاسو ګورئ دې را ځوان نه ورکوم ځکه چې دا گروپ په دې سوپیریر دی نو دا شو زما سره 3 هایډرکسی ایسیټوپینون 3 هایډرکسی یا میټا هایډرکسی ایسیټوپ دا خو ایسیټوپینون شو او دا په میټا یا په 3 نو 3 هایډرکسی ایسیټوپینون یا میټا هایډرکسی ایسیټوپینون نو دا زمون سره شو یو ته کې بل کومه بیا ختمي قصه لاست وان چې دا ډیر زیات په ام سی کیو کې مراغله دي او
پیپر کې راغلی ته پوسم ډیر کیږي کامن هم دی په دې نیو کورس کې شتم نه خو ضروری دی د دې ټاپک ریلیټډ شیر دا ټاپک کوم دا وګوره دا زما سره بنزین پینایل شو وسا الکوهل دا پینول شو دې به ایک پوزیشن دی د هایدروکسل ګروپ په وجه دا نوم بدل شو دې ګروپ به نوم ایکی دا شو نایټرو ګروپ شو نو دې به نوم د دې به دوی سې پسې راتاو شو تین چار پنج او چې نو ټو نایټرو پینول ټو نایټرو پینول ټو نایټرو پینول زا په دیس کې بل نایټرو ګروپ اټو شو نو دا زما شو ټو فور ډای نایټرو دوه نایټرو شو ډای نایټرو پینول یا په دیس کې بل اټو شو نو دې نوم شو ټو دا فور د دې نسو په منځ کې به کامه کوي دا تاسو پته ده او سکس او بیا درې دي نو ټرای نایټرو ګروپونه دي ټرای نایټرو او د دې نوم خو پینول دی نو ټرای نایټرو پینول ٹو فور سکس ٹرائی نائٹرو پینول یا دی کم کامن او مشهور نوم چې دی دا پکریک ایسیډ دی اکثر پیپر کې راځي خلک هم تپوس کوي په لارو کوڅو کې هم کوي ایون دا چې په نیو کورس کې شتم نه خو ډیر ضروری دی اوس یاد کړئ او پیپر کې مو کې دیم سیکیور لپاره هم زده کوي نو دا شو زمونږ سره ٹو فور سکس ٹرائی نائٹرو پینول یا پکریک ایسیڈ دا پکریک ایسیڈ نوم شو خیر کې کامن او آیو پیک پدې کې تاسو مار ټوزلو ویل چې دې کې بیل بیل نه دي دا مکس دي ډوړ په یو ټیم کې یو ځای یاد کړي ان شاء الله تعالی نور وبسي بیا کو مرګری سره انفارم کړي چې چینل سبسکرایب کی په ادم مت کیږي څومره چې تقریبا من خو د سیکرټ ایئر کور ډیر ختمم کو لګ فاتی دي نو تورج کې به ختمیږي ان شاء الله بیا بسی په بهتره سره کېږم ان شاء الله تعالی چې باقي کم ټاپکس پاتې دي یا امپورټنټ دي یا ام سی کیو کولی نو بیا کو ان شاء الله نشته نیم ډیکټ دفعه. تھینک یو ویری مچ.